رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې چې ابو بکر دفن کېده، ابو بکر صدیق چې لحد کې کېښو نو لحد ته شګې ور وغورځېدې، صحابو بیا هغه تبزې را لرې کړې او هغه شګې راایستې چې ګوري د رسول الله د قبر نه د رسول الله لاس راوتی دی او ابو بکر ځان ته غاړې ایستی دی، ورته صدیقه زه خو ډېر وخت نه ستا په انتظار زما عزیزانو مړي داسې خبرې کوي لکه تاسې چې خو دې دپاره حال پکار، محنت او مشقت پکار، سارے داسې بزرگان موجود دي چې قبر ته ودرېږي ورته کشف وشي او لاندې وګوري چې دې مړي څه حال دی فی الحال چې کوم لوی مرتدي مال یې راولی چې ځان